دویم مونږ او تاسو ناشکري نه کوو، ناقدري او ناشکري نه کوو، هر ټیم کې د خپل رب نه شکر ادا کوو، هر ټیم کې د الله نه شکر ادا کوو. فرمائے قرآن مجید کی لئن شکرتم لازیدنکم، اللہ فرمائے کہ تاسو شکر ادا کو زب نورم سیوا کو. وَلَئِن كَفَرْتُمْ إِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ، اللہ فرمائے کہ تاسو ناشکری وکلل زما عذاب سختے، ناشکری بنگے. اس زمونگا بازی کمزورتیا ہی اللہ دیو باسی زمونگا سوچانا تپوسو کیا لکا زندگی دی سنگا تیری گی بس یارا کوٹی کوٹی جون دیا دو یہ بدل وقتا کوئی قمقلا تو کو بیوقوف ہے دا خبری کے سوکتا نا تپوسو کی سنگ گئی یارا بس دس پیدا لکے لاندی زندگی دی تیری گی رو شرمی کی رب دی خبرو باندی سوک در تپوسو کې څنګه یې یاره د دې زندګۍ نه خو دا مرګ ښه دی. څه عجیبه جوابونه مونږ زده کړي، الله دې معاف کړي. څوک در تپوسو کې څنګه یې الحمدلله الحمدلله. بچی دې څنګه دي الحمدلله. زندگی دې څنګه تیریږي الحمدلله. کاروبار دې څنګه دی الحمدلله. صحت دې څنګه دی الحمدلله. دې باندې الله خوشاله، دے باندې رب خوشحالی گی. شکر ادا کوا او که شکر نہ ادا کے نو دے علماء کی وہ عالم دے قاضی فضل اللہ ایڈوکیٹ سے ڈلو یہ عالم دے امریکہ کے دے اگوی قرآن مجید کی اللہ فرمائی وَلَئِن كَفَرْتُمْ إِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ. اگوی سادہ پختو کی بے دا مانو کو چی کم سڑے دے سڑی بچے نے جوڑی گنے بے دا اللہ عذاب سختے. شکر ادا کو خوراک ته میلاو شو، خوراک خده او کنا خده، دا اعلی درجه ده او کدا ادنا درجه ده. دا خوراک نه پس دعا وایا الحمدللہ الذی اطعمنا وثقانا وجعلنا من المسلمین. خوب نرا پاسی دی یو ورکوٹ مرگو دی آگے مرگ نہ پس رب العالمین دوبارہ زندگی درکللا ہوایا الحمدللہ الذی احیانا بعدما اماتنا وإلیہ النشور. او بدی وسکلی زلت رچین سکور میلاو شو وایا الحمدللہ. رنجے دی وکو الحمدللہ. شکر ادا کرو، شکر بندے اللہ خوشحالی. وہ زما عزت مندو دا ټول جسم دے کنه د انسان دا جسم دے د انسان په دې جسم کې کم څه قیمتي نه دی. اوس د سترګو قدر موږ ته څه معلوم دی؟ د سترګو قدر دړون نه تپوس وکړه. ړوند ته لاړ شه او تپوس دې وکړه بھائی ستا په دنیا کې کم څه خواهش دی؟ دی بوئی چی زما یو خواہش ہم نشتا کچھ زما سترگی ٹکوے. دا غوگونو قدر لار سے دا کون نا تپوسو کا سوک جی سناوری اگر نا تپوسو کا بائی ساسا ارمان دے. دی بوئی زما یو ارمان ہم نشتا کچھ بدے پل غوگونو میں آوری در کولے شو. دماغ چی دا پا جسم کی اعلی نعمت دماغ دی. عقل چی وطویلے کی گی لوی نعمت تے لار سے لیونی نے تپوسو کا نہ لیونی دا پتہ لگی جدا میں مور دا نہ دا پتہ لگی جدا میں پلار دے نہ دا پتہ لگی جدا میں گاونڈی دے. اس پتہ ہوتا نہ لگی مجنون دے دیوانہ دے پتہ ہوتا نہ لگی. دا چاخ پی نشتا پو باندی گوڑ دے لار شاگا نہ تپوسو کا بائیستا سارمان دے دے بو یو شیز بیم نہ دے پکار چو دے اخپی میں وے. عزت مندو کم کم بیا دے کم کم نعمت بیا دے. دیو جماعی زمائی عزت مندو
یو سړی و هغه کوڼ و نو سخره بیمار شوی و بیمار پورسۍ له ورتلو نو د عسکر لږ د میزان نه سخ و سخ نو دې سړي ځان سره دې زوم یې ځان سره درې خبرې جوړې کړلې یار زه به ورته وایم چې څنګه یې دی به وایي چې زه ښه یم زه به ورته وایم چې الحمدلله کومه دوایي خورې دا دوایي خورم کوم ډاکټر نه علاج کوي دې ډاکټر نه علاج کوم دې بیچارې چې کله عسکر تپوس له لاړو که نه بابا جانه څنګه یې